د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشئ وخت مو په خیر د دې ساعت خبرې ټولګې ته مو زه مینا افغان هرکلی کوم. پاکستان وایي افغانستان سره د یو ورځنیو لوبو پر ځای شلاوریزې لوبې کوو. د پاکستان کرکټ بورډ مشر نجم سیټي وایي د افغانستان کرکټ بورډ ورڅخه غوښتنه وکړه چې د آی سی سی لخوا پلان شوې 3 ورځنۍ لوبې ورسره وکړو، خو موږ ورته وویل یا د لوبې نه تاسو ته او نه هم موږ ته کومه ګټه رسوي، نو ښه به وي چې پر ځای یې 3 شلاوریزې لوبې وکړو او کومه ګټه چې ترې ترلاسه راځي نو د دواړو هیوادونو کرکټ بورډونو ترمنځ به وویشل شي. هغه وویل یا د لوبې به د پاکستان سوپر لیګ څخه وروسته په شارجې لوبغاړي کې ترسره شي. نجم سیټي زیاته کړه دا لوبې د حکومت اجازې ته اړتیا لري، خو باوري یو چې حکومت اجازه راکوي. له ایران څخه 3,000 نور افغانان هیواد ته راشړل شوي دي. له ایران څخه د افغان کډوالو ایستل کېدو د بهیر په دوام د اسلامي امارت د کډوالو چارو وزارت په تیرو 3 ورځو کې له دغه هیواد څخه د څه باندې 3,000 افغانانو د ستنېدو خبر ورکړی دی. د کډوالو راستنېدونکو چارو وزارت نن ویلي چې یا د 3,509 افغان کډوال په هرات کې د اسلام کلا او نیمروز کې د ورېښمو پله له لارې هیواد ته راستانه شوي دي. دغه وزارت په اعلامیه کې ویل شوي چې په یادو راستنېدونکو کډوالو کې چې په خپله خوښه او جبري توګه راستانه شوي 80 کورنۍ هم شاملې دي چې شمېر یې 252 تنو ته رسیږي. دغه بیان له مخې 15 کورنۍ د مرستې لپاره د کډوالۍ نړیوال سازمان ته معرفي شوي دي. د معلوماتو له مخې د جنوري میاشتې له پیل څخه بیا تر دې مهاله نږدې 10,000 افغان کډوال له ایران څخه راایستل شوي او یا هم په خپله خوښه هیواد ته راستانه شوي دي. د کراچۍ محکمې د نقیب مسعود په وژلو تورن پولیس بې ګناه وګڼل. د پاکستان د کراچۍ په ښار کې محکمې د نقیب مسعود په وژلو تورن د پولیسو یو مشر راو انور او د هغه نور همکاران بخلي او بې ګناه ګڼلي دي، خو د مسعود کورنۍ دا پریکړه نه مني او وایي چې عالي محکمې ته به یې یوسي. د دوشنبې په ورځ د جنوري په 23 د سلواغې 3 په کراچۍ کې د ترهګرۍ ضد محکمې دا پریکړه وکړه. 18 پولیس افسران د نقیب مسعود په وژلو تورن او محکمې ته وړاندې کړل شوي وو. دوی په 2013 کې د ډزو په یوې پیښه کې 4 کسان ووژل چې یو یې د جنوبي وزیرستان ځوان نقیب مسعود و چې هلته یې خپل کاروبار کاوه. هغه مهال پولیسو ویلي و چې دوی ترهګر وژلي دي، خو د نقیب مسعود کورنۍ دا تور رد کړ او محکمې ته یې عریضه وکړه چې بیا یې پولیس په قتل تورن وپیژندل شول. د کراچۍ د محکمې له دغې پریکړې څخه وروسته د پولیسو مشر راو انور ویلي دي چې په د باندې بې ځایه تورونه لګول شوي وو او د بې ګناه دی. د نقیب مسعود مدافع وکیل صلاح الدین بهنور ویلي چې دا پریکړه نه مني او خپله قضیه به عالي محکمې ته وړاندې کوي. هغه له امریکا غږ ډي وي راډیو سره په خبرو کې دا تور هم ولګاوه چې پولیسو په دې قضیه کې سمې پلټنې نه دي کړې. د نقیب مسعود د کورنۍ غړو هم ویلي دي چې دا پریکړه ورته د منلو نه ده. منظور پښتین هم د پاکستاني حکومت یا د پریکړه غندلې او ویلي دي چې دا ورته د منلو نه ده. طالبانو 14 میاشتو کې شاوخوا 2,000 کسان په غیر قانوني ډول نیولي دي. د روادارۍ په نوم یو سازمان ویلي دي چې طالبانو د 2020 د اګست له 15 نیټې څخه نیولې د 2022 د نومبر تر میاشتې پورې د افغانستان په 29 ولایتونو کې لږ تر لږه 1906 کسان په غیر قانوني ډول نیولي دي. رواداري د بشري حقوقو یو سازمان بلل کېږي چې په افغانستان کې د طالبانو له بیا واکمن کېدو وروسته له افغانستان څخه بهر جوړ شوی. دغه سازمان د دوشنبې په ورځ د جنوري په 23 د سلواغې 3 په خپل راپور کې ویلي چې په دغو کسانو کې 1,806 نارینه او 1,006 او 1,006 ښځې او 4 ماشومان شامل دي. په راپور کې ویل شوي نیول شوي کسان د تیر حکومت کارکونکي ښځې، د بشري حقوقو مدافعین، مدني فعالان، خبریالان، دیني عالمان، قومي مشران او د مقاومت جبهې سره د تړاو په تور یو شمېر نور ملکي وګړي شامل دي. په راپور کې ویل شوي چې طالبانو په کندهار، غور او یو شمېر نورو ولایتونو کې د پخواني حکومت د امنیتي او دفاعي بنسټونو اړوند 248 تنه کارکونکي او د هغوی د کورنۍ غړي نیولي. د رواداري راپور همدارنګه ویلي چې د طالبانو حکومت په تیرو 12 میاشتو کې 420 تنه مدني فعالان، د ټولنیزو شبکو خبریالان، د پوهنتون استادان او دیني عالمان هم نیولي دي. اروپایي ټولنې له طالبانو غوښتي چې سملاسي د نجونو ښوونځي پرانیزي. اروپایي ټولنې د طالبانو له حکومته غوښتي چې سملاسي ټولو نجونو او میرمنو ته د ښوونځیو دروازې پرانیزي. د دغې ټولنې د بهرنۍ پالیسۍ مشر جوزف بوریل د دوشنبې په ورځ د سلواغې د دلویې په 3 په یو اعلامیه کې ویلي دي چې د ښوونځیو تړل د طالبانو د پخوانیو ژمنو خلاف یو کار دی. اعلامیه کې چې د دغې ټولنې پر ویبپاڼه خپره شوې راغلي، اروپایي ټولنه هیله لري چې د طالبانو حکومت له افغانانو سره کړي ژمنې عملي کړي. اروپایي ټولنې له تعلیمه د نجونو منع کول د ښځو او میرمنو لپاره لوی شاتګ بللی او ټینګار یې کړی دی چې
د یو پر ځان بسیا او باثباته افغانستان لپاره د ښځو زده کړه مهمه ده. جوزف بوریل دغه څرګندونې داسې مهال کړي چې د دوشنبې په ورځ بروکسل د افغانستان په اړه د اروپایي ټولنې د یوې غونډې کوربه دی. د افغانستان د ریل پټلۍ اداره وايي په تېره مرغومې میاشت کې د ریل پټلۍ له لارې څه باندې 444,000 مټریک ټنه توکي هیواد ته وارد او څه باندې 14,000 مټریک ټنه توکي بهر ته صادر شوي دي. دغې ادارې نن په خپله ټویټر پاڼه د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د تېرې مرغومې میاشتې له لومړۍ تر پایه پورې د هیواد د ریل پټلۍ له لارې په ټول هیواد یا په ټوله کې 481,000 او 381 مټریک ټنه توکي وارد او صادر شوي دي. د افغانستان 14 ولایتونو کې د پولیو کمپاین 5.3 میلیونه ماشومان واکسین کیږي. د طالبانو حکومت د عامه روغتیا وزارت د افغانستان په 14 ولایتونو کې د 2023 کال پولیو یا ګوزڼ واکسین کمپاین پیلېدو خبر ورکړ. د روغتیا وزارت ویان شرافت زمان د دوشنبې په ورځ د جنوري په 23 د سلواغې درېیم امریکا غږ ته وویل چې د یاد کمپاین پر مهال به د افغانستان د 14 ولایتونو په 128 ولسوالیو کې تر 15 کلنۍ کم عمره 5.3 میلیونه ماشومان واکسین شي. د نوموړي د معلوماتو په اساس دغه کمپاین چې نن دوشنبه پیل شوی تر راتلونکي پنجشنبې پورې به د 4 ورځو لپاره دوام ولري. پر همدې مهال د طالبانو حکومت د عامه روغتیا وزارت سرپرست قلندر عباد د پولیو واکسین کمپاین پیلېدو په مناسبت پیغام کې له والدینو څخه غوښتي چې د خپلو ماشومانو واکسینولو کې د پولیو روغتیا ټیمونه سره مرسته وکړي. اردوغان له ټاکلې نیټې مخکې د ولسمشریزو ټاکنو اعلان وکړ. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان اعلان وکړ چې د روان 2023 کال د مې په 14 نیټه به په ترکیې کې ولسمشریزې ټاکنې کېږي. دا نوې نیټه د انتخاباتو د ټاکل شوې نیټې څخه یوه میاشت مخکې ده. اردوغان ویلي چې د خپل صلاحیت څخه به کار واخلي او د مې په 14 نیټه به ټاکنې وکړي. هغه وایي دا نیټه یې د ښوونځیو د ازموینو لپاره ترتیب کړې ده. رجب طیب اردوغان له شاوخوا 2 لسیزو راهیسې په واک کې دی. هغه د ترکیې چې مسلمان هیواد خو په رسمي ډول سیکولر بلل کیږي سیاستونه بدل کړل. ویل کیږي چې اردوغان ته به دا ټاکنې ننګونکې وي. مخالفو سیاسي ډلو هم د دغې نوې اعلان شوې نیټې هرکلی کړی خو لا هم د 48 کلن اردوغان په مقابل کې د یو واحد کاندید د موندلو په اړه بحثونه کوي. درنو کتونکو د دې ساعت خبرونه مو تر همدې ځای او تر بیا نورو خبرونو خوشحاله شئ. د خدای پامان.